محترم اوریدونکو او کتونکو، مور پلار ډیر لوی نعمت ده د الله طرف نه په انسان باندې. د الله د حق سره، الله رب العالمین د خپل حق سره د مور پلار حق یو ځای کړی. او په دې آیات کې فرمای د بره اسمانونو نستارب دا فیصله کړی ده، قضا ربک، فیصله چې وشي نو فیصله کې به، او درب فیصله نو پاغه کې به دمه خبره نه دیږي، ځکه چې نور فیصلو ماتول او دفاع کیدی شي. خو ربک، قضا ربک، الا تعبدوا الا اياه، چې تاسو بد الله نه سوا د بل چا عبادت نه کوي، دا اولنی حق ده په انسان باندې، ځکه چې دا حقيقي مالک دی او د زمکو د اسمانونو او د انسانانو. خو د انسانانو عبادت مطلوب دی او په دې باندې دا مامور دی، ځکه چې په دې کې عقل دی او دې الله تعالی لوی شان ورکړی دی او دې انسان په خپله دا امانت اخیستی دی. نو په دې وجه باندې دا وعده دی انسان کړی ده، نو الله د دنه ځکه دا غواړي چې الله تعبدو الا اياه، او کدا یې په بل چا باندې حواله کړی وي نو هغې به هم دا عبادت کولی او هغه به هم داسې مکلف. کله چې اسمان او ځمکې الله تعالی پیدا کړه او ورته ویې ویل چې زما سره امانت دی، دا امانت تاسو والی، نو هغې وویل چې یا الله دا امانت به موږ والو، خو که چېرته رانه پکې غلطي وشي او که صحیح ادا کړو نو څه به راکړې، او که غلط شي رانه څه پکې، نو بیا به صحیح وایي، که صحیح ادا کړو نو تاسو له به زه جنت درکوم، او که څه غلطي در پکې راله نو بیا به له جهنم اور ته به اچوم. نو هغه ویل چې یا الله جنت نم توبه ده، خو چې اور ته ونه غورځېږو. فابین ان یحملنها، هغې دین انکار وکړو، د اور نه وېرېدل. چې انسان ته ویل چې امانت دی زما دا والی، اول څه به راکې، وایي چې جنت، و که غلطي وشوه، وایي چې که غلطي وشوه الله ورته وفرمایل چې اور دی، بس زه صحیح ده. انسان دا واخیسته په دغه لالچ باندې، دا امانت دی انسان قبول کړی دی، ځکه د دې نه دا مطلوب دی چې دا به عبادت د الله تعالی کوي، او چې کله دا نه مطلوب دی نو ځکه وایي چې د الله نه سوا به د بل چا عبادت نه کوي. خو په دې انسان باندې دویم حق چې دی هغه د مور پلار دی. دا دویم نمبر کې منعم دی په انسان باندې مور پلار، چې د ده د وجود سبب ګرځېدلی دی، او د ده سره مور پلار ډېره زیاته خواري کړې ده، ځکه په دې باندې حق دی. ماشوم چې کله د مور په خېټه کې، نو څونه په تکلیف باندې دا ژوند تېرې غریبه، د سره خدمت هم کوي او د دې سره دا تکلیف هم برداشت کوي، او د دې نه وروسته بیا د پیدایش په وخت کې څونه تکلیفي، هغه څومره په هسپتالونو باندې ګرځول کېږي، او هغه دوایان او علاجونه، او څومره ضایع د دې د صحت کېږي، نو دا بل تکلیف. الله تعالی قرآن کې فرمایي وهن علی وهن، یو کمزوری د پاسه یو تکلیف، د پاسه بل تکلیف. الله رب العالمین دا غن رستو بیا کله چې د پیدا شي او دنیا ته د سترګې ښکارا شي او وغړېږي، نو بیا په تکلیف کې، ځکه چې د خپل هغه چې کوم د ضرورت دی او قضای حاجت دی، د چې کوم هغه بول دی او براز دی، هغه خپل ځای ته نشي رسولی، د مور په غېږ کې هغه سنبالیږي، او د هغه سره مور بې خوبه کیږي، مور او پلار دواړه. نو مور او پلار چې دي، دا په دې بچی باندې ډیر زیات احسان او انعام کوونکي او احسانمند دي. د ټولو نه مخکې په دې باندې دوی خفه کیږي، د دوی په احسان باندې دوی خوشحالیږي د ټولو نه مخکې، او د دوی په خفګان باندې د ټولو نه مخکې دوی خفه کیږي. نو ځکه الله تعالی په دې انسان دا کې خوده چې ته به د هغې پسې د الله د عبادت نه وروستو بیا به بالوالدین احسانه د مور و پلار سره به نیکي کې. موږ احسان څه ته وو چې مور و پلار را سره ښه کوي، نو موږ چې یاره بس موږ به څه ښه وکړو، دا احسان نه دی. علما وایي احسان او بر دا دی چې ته د مور و پلار دیک بال کې او هغه ته ګورې، او د هغه ضرورت هغه ته د هغه د ضرورت پسې لګېدلی، چې د دې دیشي ته ضرورت دی، د هغې د وینا نه مخکې ته هغه سکې پوره کې، او هغه ته مخکې ته کې،
چې هغه تا ته ووایي چې دا وکړه بچیا، نو هغه خو بیا نیکي نه شوه. دا خو د پلار او مور یو احتیاج شو چې تا ته یې په خوله باندې وویلې. که تا ته داسې یو پردی سړی داسې سوال وکړي، نو بیا به هم ته څه کوې؟ شرمېږي به وکې به. احسان دا دی او بیر دا دی چې هغه د وینا نه مخکې ته د هغه د حوایجو او د هغه د ضرورتو تعاقب او د هغې پسې شي او مطابعه وکړي، او د هغه د وینا نه مخکې ته هغه پوره کړي. دې ته ویل کېږي احسان. احسان د مور پلار سره په ژوند کې هم دی او د ژوند نه پس په مرګ کې هم دی. ان ابر البر د ټولو نه زیاته نیکي د مور پلار سره چې ده هغه څه ده، هغې ته دعا کول دي. هغه ته دعا کول دي ځکه چې د مرګ نه وروستو هغه ستا دعا ته محتاجه دي. هغه ستا په دعا باندې بخلې کېږي. په یو روایت کې دا راغلي دي چې غالبا موسی علیه السلام دی او عیسی علیه السلام دی، دې دواړو نبیانو کې په لار باندې یو سړی تیرېده د پیغمبر د انبیاو د الله نه، او یو سړي ته سزا میلاوېده. سزا ورته میلاوېده په قبر کې. نو چې واپس پې ورباندې راغی نو سزا پرې سپکه شوې وه، اسانه شوې وه. دې نبی تپوس وکړو چې یا الله، د دې قبر والا خو ډېر مخکې ډېر بد حال وو او اوس پې حالت ښه شوي دي. نو الله تعالی ورته وفرمایل چې د دې د ځمکې د پاسه د بچي د ده دپاره د بخنې سوال کوو، نو زه څنګه د دې مور و پلار ته د ځمکې لاندې سزا ورکم؟ نو دا ډېر محتاج دي زما او ستا سره نیکۍ ته. هغه ستا دا ستا مور و پلار دي چې ستا په اولګه باندې، ستا په تنده باندې، ستا په بیمارۍ باندې خفه شوي دي، او ستا دپاره یې د هر څه ضرورت پوره کړي دي. او تا ته دا انتظار کوو چې زما زوی به غټ شي او هغه به بیا وروسته زما خدمت کوي. نو د دې خدمت خو بدله دا نه ده ګنې چې ته د هغې زړه وازارې او هغه ته تکلیف ورسې. دا ډېره وسیع موضوع ده، خو زما خپلو ځوانانو وروڼو خویندو ته او د زلمو ته او ماشومانو لوی وړو ته ټولو ته دا درخواست دی چې هغوی د پلار او مور حق وپېژني.